ژوند د اوبو څاڅکی دی په خاورو کې ورک شوی دی ژوند د اوبو څاڅکی دی په خاورو کې ورک شوی دی لال د خامار خوله کې نه پیدا نه درک شوی دی ژوند د اوبو څاڅکی دی په خاورو کې ورک شوی دی لال د خامار خوله کې نه پیدا نه درک شوی دی او بیا تیزه سیلۍ زمونږ د کلي په مخ راغلله بیا تیزه سیلۍ موږ بدبختانه چې کله هم ډیوې بلې کړي دي نو یوه تیزه سیلۍ پرې راغلې ده بیا تیزه سیلۍ زمونږ د کلي په مخ راغلله ښکاري په تیارو کې مړ څراغ دی سرک شوی دی بیا تیزه سیلۍ زمونږ د کلي په مخ راغلله ښکاري په تیارو کې مړ څراغ دی سرک شوی دی او ما خو ویل که خدای زما د زړه دننه کور لري ما خو وی که خدای زما د زړه دننه کور لري نو څه ناڅه باور مې په دې پورته پلک شوی دی او خدایه د وطن د زلمو رزق په کور ولیکه خدایه د وطن د زلمو رزق په کور ولیکه ډېره موده پس راغلمه کور رانه ورک شوی دی خدایه د وطن د زلمو رزق په کور ولیکه ډېره موده پس راغلمه کور رانه ورک شوی دی او اوس پکې د خیال محبوبه ما په ګلو نه ولي اوس پکې د خیال محبوبه ما په ګلو نه ولي څه کاغه کنده کنده لاره سرک شوی دی اوس پکې د خیال محبوبه ما په ګلو نه ولي څه کاغه کنده کنده لاره سرک شوی دی او ستا په خدایۍ کې کورکي د خدایۍ جوړ شو ستا په خدایۍ کې کورکي د خدایۍ جوړ شو خدایه د دې خلکو په ایمان زما شک شوی دی او کوږ دستار په سر تړي په ضد د ځینو خلکو کوږ دستار په سر تړي په ضد د ځینو خلکو هغه خوار محبوب نه دی د کلي ملک شوی دی یو نظم وایمه د خوشحال د فکر خلکو چرته لاړې د خوشحال د فکر خلکو چرته لاړې د میرویس عقیدتمندو جوړې مړه شوې د بابا د فلسفو لیونو څه شوې د خوشحال د فکر خلکو چرته لاړې د میرویس عقیدتمندو جوړې مړه شوې د بابا د فلسفو لیونو څه شوې نو نه د مستو تورو شړنګ شو په سنګر کې نه اسونو دوړې پورته کړې خیبر کې نه غیرت د ابدالي چا کې پیدا شو نه خوی بوی د لیوني چا کې پیدا شو نه غیرت د ابدالي چا کې پیدا شو نه خوی بوی د لیوني چا کې پیدا شو نه حجرو کې تبصرې د عجب خان شته نه رباب کې زمزمې د آدم خان شته نو شال شلیدلې دی شملې هم تار په تار دي نه سرونه د شملو نه د داستار دي شال شلیدلې دی شملې هم تار په تار دي نه سرونه د شملو نه د داستار دي یا په لر او بر پرتو خلکو خبر شئ یوه خاوره یوه چغه یو لښکر شئ د وختونو د دې شر سره په شر شئ زما خاوره له انصاف شئ او عمر شئ نور به څومره په سرو وینو کې اوسیږو د پردو خلکو لاسونو کولیږو د پردي کور په جنګونو کې دلیږو په شهید مې د دوزخ د اور فتوې دي په منبر او په جومات کې مې لمبې دي یو وجود کې وینې سپینې دي هم سرې دي په حیا مو لګېدلې دي میلې دي خو پاسو به دغه جنګ ته محبوب جانه ځان د خلکو له پیغوره خلاصول دي که په سر کېږي نو ودې خو بس نور دا ګاڼه پښتون له پوره خلاصول دي دا ګاڼه پښتون له پوره خلاصول